زه منصور هدی د گیمفایډ مسول یم. گیمفایډ په افغانستان کې اولین گیمنګ زون ده چې لانچ شوی ده. تاسو کولی شئ چې هر وخت گیمفایډ کې آنلاین گیمز هم وکړئ. نن د فیفا 2019 یا فیفا 19 گیم افیشل لانچ شو په افغانستان کې په گیمفایډ کې د سهار 3 بجې افیشلی دا گیم ریلیز شو. او کولای شي چې هر افغان یا چې تر گیمفایډ پورې ځان رسولی شي راتلی شي. دغه گیم تر یوې هفتې پورې په رایگان تور باندې پلی کړي. د موږ مقصد له دغه گیم زون نه صرف دغه ده چې د ځوانانو کوم مصروفیتونه چې دي یو ښه او یو پروډکټیو انوایرمنټ ورته جوړ کړو چې هغوی کې خپل ځان مصروفه کړي. متاسفانه د موږ ډیر زیات ځوانان دي چې مصروفیتونه نه لري. څه چې غواړي ځان مصروفه کړي هغه موقع ورته نه ده مساعده. د جونو له خوا نه موږ دومره علاقمندي نه ده احساس کړې ده چې هغوی علاقمندان ډیر کم لرو. او د هغې یو غټه وجه دا ده چې په افغانستان کې متاسفانه د گیمنګ زون یا گیم خانه یو ډیر منفي نوم ده. چې کله یو څوک یا یو زوی خپل پلار ته وایي یا فامیل کې یو څوک چاته وایي چې زه نن یو گیمنګ زون ته ځم یا گیم خانه ته ځم گیم کول دپاره، نو دغه ډیر یو منفي تاثر ذهن ته راولي. دغه شی موږ غواړو چې لرې کړو. فعلاً صرف موقعیت موږ په کابل کې لرو، په نورو ولایتو کې پروګرام مو داسې قندار، هرات، مزار او جلال آباد کې موږ هم یو برانچ ولرو. د افغانستان اولین گیمنګ زون ده چې پایریټډ گیمز نه دي، ټول اوریجنل گیمز دي، پرچیزډ گیمز دي. موږ خپله د پایریټډ گیمز خلاف یو. په ټوله دنیا کې گیمنګ انډسټري چې ده له جمله ډېرې غټې انډسټري نه ده. چې غټترینو انډسټریانو نه که موږ ووایو چې گیمنګ انډسټري ده، نو دا به غلطه نه وي. خو په افغانستان کې دغه خلک دغه سره ډېر زیات بلدیت نه لري. نو په دغه امید چې انشاءالله د افغانستان خلک ځوانان بالخصوص گیم سره آشنا کړو او باعث د افتخار سي نه صرف په افغانستان کې بلکې بیرون د افغانستان نه هم. Today we are here at the launch of FIFA 19, the new part of FIFA 18, at this gaming zone called Gamified, and it is probably the most and the best gamified the gaming zone in Kabul. گیم ما رو تنبل نمیکنه، ما رو از کار نمیکشه. اگر ما به حد زیاد بزنیم صحیح است، مگم اگر کم بزنیم در روز به یک مقدار خاص ذهن به یک حد کافی آرام میکنه.